تاسو ته پته دا زموږ نیو چینل دی او په دې باندې موږ ډېر ښایسته لوګونه جوړو. نو نننی لوګ چې کوم دی ډېر زبردسته دی او ډېر زبردسته ښایسته لوګ به جوړو. هغه زه د خپل کلي ډېر زموږ چې کوم دی کلي ګوړه ډېره زیاته مشهوره ده کتوزو د کور روتم او ما وی چې تاسو نن د غاڼې ویډیو شامل کوم چې را غاڼې کې اګوړ سنگ جوړیږي یار دا سی صاحب ډېر محنت غواړي دا ویډیو او تقریبا زما به خرابوي 4-5 غنټې. نو تاسو پوره پوره واچ کې او شیرنګ ضرور کې دا نه حق تاسو کېږي چې ضروري شیر کې ځکه زه به 4-5 غنټې خرابوم. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ مون سره اوسه او زه تاسو ته پوره کلی نظاره ښیم. بس لازم فالو کی من سندیو سی خاصه ویڈیو گانی مول نو نم جوړو په ان نه ویڈیو ډیر زبردست ویڈیو دا او کم از کم نو 3-4 غنټه وخت راغی د کلی ویڈیو دا. په بقایي ویډیو تاسو دلته شیر کول پوه شئ چې یاره څنګه دا غاڼې کې دا جوس موسو او دا سی صاحبي څنګه چې کوم دی دا غاڼې ګوړ جوړیږي څنګه پرې کسان محنت کوي. نو بقایي ویډیو تاسو سره مونږ شیر کوو او بس مونږ سره اوسه I'm going to go to the next one.